سلامونه، څنګه په ویب سایټ کې یو اعلامیه خپره کړو؟ هدا لپاره چې په ویب سایټ کې اعلامیه خپره کړو، نو لومړی باید موږ ویب سایټ ته داخل شو او داشبورد ته راشو. داشبورد نه وروسته موږ کولای شو چې د پوست مینو کې آرت نیو وهو، آرت ټایټل به اضافه کړو. د بیلګې په ډول باندې زه دغه ټایټل اضافه کوم، او د دې تر څنګ د ټایټ هغه متن باید اضافه کړو. د سټیټمنټ یا د اعلامیې متن زه را کاپي کوم په لاندې ډول باندې. دلته به تاسو خپل متن منظم جوړ کړئ، هر څه به منظم شي. نو د هغې نه وروسته به دم چې جوړ کا ماتن ما جوړ کا دغه نو ورسته به د خلاص کې د پوسټ برخه ته ولاړ شو. د پوسټ په برخه کې به موږ د کټګوریز برخه ته ولاړ شو. په کټګوریز کې به موږ کټګوریز ورته وټاکو. کټګوریز کې اډوکاسي به ورته وټاکو. د دې لپاره چې دا سټیټمنټ ته یو اعلامیه ده، نو موږ به دا انتخاب وکړو. د هغې نه وروسته به د فیچرد ایمیج ته ولاړ شو. په هغې ځای باندې به کلیک وکړو او د میډیا لایبرری به انتخاب کړو. که چیرې موږ پخوانه دلته ویب سایټ کې هغه درلودو، انځور هم درلودو یا عکس هم درلودو، نو هغه به انتخاب کړو. که نه درلودو نو اپلوډ فایل به ووایو. د اپلوډ فایل په ویلو سره به تاسې انځور وټاکئ. د بیلګې په ډول باندې زه د هغه انځور ټاکم د لیکنې دپاره یا د اعلامیې دپاره، او د هغې نه وروسته به سیټ فیچر ایمیج ووایو. کله مو چې دا ووهله، نو نور هر څه منظم دي، هر څه شوي دي. کټګوري انتخاب شوې ده، عکس انتخاب شوی دی، سټیټمنټ لیکل شوی دی، هر څه منظم دي. نو یوازې په پبلش باندې به کلیک وکړو. کله چې پبلش کلیک وکړو، پبلش دوه ځله د موږ نه دا غوښتنه کوي. نو موږ پبلش وو. کله چې پبلش وو، د موږ لیکنه به خپره شي یا سټیټمنټ به خپور شي. ویو کولی شو لیکنه وګورو یا سټیټمنټ وګورو. په دې ډول باندې موږ سټیټمنټ په هغه کې خپور شوی وي. نو د دې لپاره چې ځان مطمئن کړو چې دا لیکنه یا دا سټیټمنټ بل ځای کې نه وي خپور شوی، نو کولای شو چې د اډوکاسي مینو باندې کلک وکړو او وګورو چې دلته هم دا موجوده ده. په دې ډول موږ په ویب سایټ کې یو اعلامیه خپره کړه.